دغه جمادی الثانی په 5 تاریخ باندې حضرت مولانا محمد جلال الدین الرومی رحمت الله تعالی علیہ الحنفی الصدیقی رحمت الله تعالی علیہ دنیا نه پرده فرمایلی و. جلال الدین رومی سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د تصوف په دنیا کې یو ډیر عظیم شخصیت ته. دا مبارک د حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی مبارک رحمت الله علیہ نا تقریبا 9.5 سال کال بعد پیدا شوه دی، تقریبا کم و بیش. حضرت محمد جلال الدین الرومی رحمت الله تعالی علیہ 604 ہجری کی پیدا شوه په بلخ کې، او د مبارک ټوټل عمر تقریبا 66 یا 65 سال عمر. 670 ہجری کی دا مبارک پرده شوه دی په روم کې. والد سے مبارک نومی حضرت محمد بہاؤدین بلخی رحمت الله تعالی علیہ. دا والد محترمین میں حضرت مومنہ بنت حسام الدین رحمت الله تعالی علیہ. حضرت محمد جلال الدین الرومی رحمت الله تعالی علیہ خپل نوم صرف محمد دے. دا مبارک په جلال الدین باندې هم مشهور دے او مولانای روم باندې هم مشهور دے. حضرت جلال الدین الرومی مبارک رحمت الله تعالی علیہ ابتدائی تعلیم د خپل والد سے مبارک نه اغستی و چې د والد سے مبارک یو ډیر جید عالم او د شریعت او د طریقت یو خپل خاوندو. محمد بہاؤدین سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ تبا د ډیر لرو علاقونا فتوی راتلی. د والد سے یو مرید حضرت سید برهان الدین محقق رحمت الله تعالی علیہ. حضرت سید برهان الدین المحقق رحمت الله تعالی علیہ تربیت ټول الله اکبر الله د حضرت مولانا محمد جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیہ تربیت حضرت مولانا سید برهان الدین المحقق رحمت الله تعالی علیہ کړو. چې کله د دوی مبارک والد سے مبارک وفات شو نو حضرت سید برهان الدین سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د خپل مرشد د زوی چې کم د دې خط لیکلو نو ورته فرمایل چې زه روم کې يم او که تاسو روم ته راځئ نو راشئ. روم کې بیا د دې ملاقات شوه دی د حضرت سید برهان الدین صاحب چې د استاد دی ابتدایي علوم کې، او بیا ورته فرمایل چې ما سره ستا د والد صاحب سره امانت ته، تا خو د علم ظاهر زده کړی دا، خو د علم باطن هغه اسرار و رموز تاسو ته پاتې دي. نو 9 کال بیا مزید زده کړه حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د سید برهان الدین صاحب نو کړه د تصوف صرف 9 کال. خو د علم ظاهر هغه اسرار د اثرات په حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ ماندلا موجود. د سید برهان الدین سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ نه بعد چې کوم اصلی دور د مولانا روم سے شروع شوه دی نو هغه د حضرت شاه شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د ملاقات نه بعد دی. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ په روم کې ډیر لوی وجاهت او ډیر لوی د علم په میدان کې ډیر لوی نوم چې کوم ځای کې به مناظره و حضرت مولانا روم سے بپکې موجود او د وخت بادشاهانو د وخت مالدار خلکو با چې د سورلی هغه پړې مونږ ځان لپاره به سعادت غنولو. داس یو لوی شان مولانا روم سے مبارک تا الله ورکړو. دلته شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ په ازبکستان کې تشریف فرما دے او مراقبه دے
که زه د دنیا نه لاړم ما سره چې دا د کوم د علم باطن امانت ته دا وزه چاته په حواله کوم. هغه ته په مراقبه کې ویلی شول چې ته روم ته لاړ شه او د جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه ته د امانت په حواله که. حضرت شمس تبریز مبارک رحمت الله علیه روم ته تشریف وروړو، قونیه ته. قونیه کې تپوسونه وکړل چې دلته څوک لوی عالم دی. خلق ورته بس ټولو جلال الدین رومی صاحب یاد. جلال الدین رومی صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه لرې نه دوکتو، خلق ډیر زیات قدر کوي، څوک مخکې دي څوک تروست دي او د پس ورلی ناست دی. د مبارک ځان سره اړه فرمایي چې ازمره هغه چې کوم پرنده پسې زه راغلی ما خو همدغه ده. نو حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ مدرسې ته شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ لاړو. شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ ظاهری لباس صوفیانه نو، یو تجارتی لباس یا چولیو. او شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ داسې د پیری مریدی هغه سلسله نه چلوله، بس یو دولت وسرو. او دا د حضرت کمال الدین خجندی رحمت الله تعالی علیہ مرید دی، د کمال الدین خجندی رحمت الله علیہ. او د علم الدین علاؤدین صاحب رحمت الله علیہ بچے مبارک تے شمس تبریز سے. حضرت شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ چې کله مدرسې ته داخل شو، گیر چاپیرا کتابونه د مولانا روم صاحب نه پراتی دي، درس شروع دی. شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ وته فرمای چې ای چیز است دا ست وی خلکو ته دا کنه څه پړاوي لګي. نو حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ وته فرمای چې دا هغه علم دی چې تو نه دارت ته نه پويږي. نو مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ ورته فرمایل چې ښه دواره حکایت دل ترازی چې مولانا روم صاحب دی کتابونو ته یا توجه کا چې ټول کتابونو باندې اورو لګیدو، او یا مولانا روم صاحب دا ټول کتابونه مبارک شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ کتابونه اوچت کړل او په دې مدرسه کې یو طالب هغه ته ورلړک چې طالب ته ورله کتابونه ټول لړک. هغه وخت کې دا کتابونه په پلاس لیکل کېدو، پرنٹ سیستم خونو په صحیح بلی کله کېده. چې مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ دا کتابونه ټول لړک. نو مولانا روم سے ډیر پریشان شو، غمگین شو چې دا لاس چلو شو. حضرت شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ طالب ته ورکو شو او یو کتاب د طالب نه راخلی او یو طالب ته ورکي او ورسره سنډي. نو د ابو پزې د کتاب نه دوړي روانې دي. اوس دلته مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ شمس تبریز سے ته فرمایي چې ای چیز است دا لاس دي. نو حضرت شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ وته فرمایي ای آن علم است کہ تو نه دارد، دا هغه علم دی چې ته پدې نه پوهیږي، ته پدې نه پوهیږي. حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ زندگی کی پزړه کې یو عجیب انقلاب رالو، یو داسې انقلاب رالو چې د پزړه مبارک کې د علم سره سره د الله او د رسول هغه صحیح د محبت هغه عشق هغه اور بل شو. حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ بیا شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ سره تقریبا چې شپږ میاشتې چلو، شپږ میاشتې، او دغه چله کې صرف شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیہ او مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ خپلو کې بس کمره کې ناستو، ذکر اذکار عبادات په کول. او د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ یو مریدو چې په سالار باندې په مریدانو کې مشهورو چې دا غنوم حضرت صلاح الدین زرکوب رحمت الله علیہ.
حضرت صلاح الدین زرکوب رحمت الله تعالی علیه د مولانا روم صاحب سلویخ کالا خدمات کړو، سلویخ کالا مسلسل. صرف صلاح الدین زرکوب رحمت الله علیه ته اجازت و چې د کمرې ته برازي، نور پشپګ میاشتو کې چاته اجازت نو چې د دوانو صاحبانو سره ملاقات د پاره دنه لاړ شي. شپږ میاشتې بعد د حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه داسې حالات شول چې درس و تدریس پاتې شو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه داسې حالات شول چې وعظ نصیحت دی پاتې شو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه داسې حالات شول چې د الله او د رسول په مینه به رقص کولو، بس صرف رقص په کولو او رقص به داسې کولو چې د مبارک به دا یو لاس داسې اوچت کړی او بل به په سینه باندې ښودلی او صرف به په خپل ځای باندې تاویدو. بس هلته چې مریدانو شاګردانو وکته چې زموږ په دې استاد څه چلو شو، مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه باندې دا څه حالات دي. بل طرف ته حضرت شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیه خلاف په روم کې ټول روچت شول چې دا د زموږ په استاد باندې جادو کړی دی، سحر په وکړو، زموږ استاد نه هر څه پاتې کړ. نو دوه حکایت راځي چې شمس تبریز سے مبارک رحمت الله علیه د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه عقیدتمندو بیا شهید کړی دی. یا شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیه چې وکتل چې دلته خو زما د وجه اوس مولانا روم صاحب ته ډېر مسایل نور زیاتیږي او ما ته مسله جوړیږي، نو د مبارک روم پرېښودلو دمشق ته لاړو. دمشق کې دا مبارک شمس تبریز صاحب مبارک رحمت الله علیه استوګن شو. سو کاله مولانا روم صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه د خپل مرشد د شمس تبریز صاحب مبارک رحمت الله علیه په غم کې غمګینو. کال دو پس چې کله د شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د طرف نه خطر آلو، مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه هغه د الله او د رسول د مینې او د مرشد د مینې هغه عشق یو ځل بیا بل شو، یو ځل بیا بړکوالو چې بیا بل شو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د خپل مرشد خط ته ګوري او بازار او قطار باندې جړیږي. د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه عقیدتمندو چې دغه منظور کتل پزړه کې ډیر زیات ملامت شو چې شمس تبریز سے مبارک رحمت الله تعالی علیه سره چې موږ دا کم سلوک کړی دی دام خنی دی کړی چې داغه د زمون په وجمانه دا مبارک روم پریږدي او دمشق ته لاړو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه حالات بدل شول. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه بازار ته یو مکمل دي چې تشریف وړو. بازار کې د چاندی ولا یو دکانو چې چاندی جوړولا، هغه چاندی ته سټک راچولو، هغه سټک راچولو سره هغه به یو د شړنګ आवाज کولو چې مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د هغه دکان خوا ته ورسېدو. نو هغه سټک وهلو سره مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه باندې د وجد کیفیت تاریخ شو چې د وجد کیفیت تاریخ شو. اوس هغه دکاندار ګوري چې زرا سټک وهما او دلته مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه لاس برکړه دی، یو لاسی پسینه خلې دی او تاویږي لګیا دی او کدا اوس بندو من د وجد به خراب شي. نو هغه د ټول د دکان چې څومره چاندي واغې راواغستو په نمبر لګیا دی، اسی بیسه لګیا دی اوس هغه. او مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د په مخ کې دکان مخې ته لګیا دی، په ډک بازار کې تاوی لګیا دی. دا سه حال په حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه رالو. اومدغه شیخ صلاح الدین زرکوب رحمت الله تعالی علیه و چې بیا سلویخ کاله اومدغه دکاندار سلویخ کاله بیا د مولانا روم صاحب خدمت وکړو. سلویخ کاله چې کله صلاح الدین زرکوب رحمت الله علیه دغه دکاندار وفات شو،
نو بیا د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه خدمتگار حضرت حسام الدین چلبی رحمت الله تعالی علیه یا چلپی رحمت الله تعالی علیه حضرت حسام الدین سے مبارک رحمت الله تعالی علیه دا مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه دا سے خدمت وکړو چې پورا 10 کاله مسلسل د خپل مرشد په خوا کې تیر کړو او په دې 10 کالو کې د خپل مرشد په غسلخانه کې او د سماته قدر ونکړو او د سماتی لبا د خپل کور تتلو التبا د سماته کولو او بیا براتلو کې یخنی و که ګرمي و هر رنګ موسم بو دغه حسام الدین سے مبارک رحمت الله تعالی علیه با خپل کور ته تشریف وړو حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه الله تعالی یو ډیر لوی شان ورکړو صلاح الدین زرکوب رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې کلم ما دې سلويخ کال او سره ما تیر کړو او کلم ما داسې حالت کې دیونو لیدو چې د پورا خپې غزي کړی وي او د شوي وي و چې دې ما په خوب لیدلې دي نو شاته دیوال تر ډډه لګولې ده بس سترګې پټې کړې دي مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه د خوب حالت کې ما داسې نه دی سې کړی څنګه چې عام خلق خوبونه کوي دا دغه خبره مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه اکثریت په روزدار ډیر زیاتو روزي به ډیر زیاتی نیولې مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه باندې به استغراقی حالت ډیر زیات تاری کېدو مبارک با گم سومو بس خپل حال کې با اکثر نو د مانزه په حالت کې به خو حالت بیا نورم بدل شو صلاح الدین زرکوب رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې په یو موقع باندې د ماسوتن د مانزنه بعد 2 رکعات نفل نه تړلو او چې سلام ګرځولو د سحر د مانزه وخت قریبو دا چې کوم دی په عبادت کې مصروف پاو حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه دا سه حالات پاو چې چا ورلس په تحفه کې پیش کول مبارک په ما غټېم تقسیمول مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه بے تکلف مزاجو چاته به تکلیف نو ورکولو د یو مرید کور ته لاړو او شپه ده اوس مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې زما زړه نه غواړي چې زه د شپې د مرید را پاسو نو مبارک داغه په دروازه کې ټول شپه هم داسې ناستو ټول شپه د یخنۍ شپه وا چې کله سحر شو هغه دربانچی گیټ کیپر چې مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه وکتو نو دا مرید ورله د کور نه بهر راوته په خپو ورته پریوته او په زارو قطار ورته جوړل چې قربان د سوکړه ټول شپه مونږ په خوبونو کې پراتو دلته یخنۍ کې ناستوي نو داسې یو بے تکلفه طبیعت د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه چې چاله به تکلیف نه ورکول دا طبیعت زموږ د صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه هم چې هغه سره کې دې شي تاسو وسره ډیر شپې راغلی په سفرونو کې خو هغه به د شپې چې تهجد او تپاسېدو نو تا ته به نه ویل چې یاره زه تهجد کوم پاسه مال او بروړه نه په خپله به هر سکون دغه د فالج په بیماری کې به هم مبارک اکثریت درز نه بچ شو موږ به وضو پی بنو او صاحب مبارک رحمت الله علیه په هغه بیماری کې تکلیف کې ټول تهجد تیارې چردام دا پخپل کول ورس کینه موږ به ور سره دې د پاره وضو چې خدمت وکړو خدای مبارک داسې خپل طبیعت چې څوک به پاسول نه چې زما د خدمت توکا مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه دغه خپل عادت دا هم چې چا به د لاس مبارک کولولو نو د په جواب کې هم دا غلاس کولولو مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه بازار ته تشریف یو موقع باندې یوړو نیو شخص لګیا دی پکار کې سگیر دی مولانا روم سے مبارک دا وی چې سیب لک صبر وکړه ز تاسو سره لاس ملاومه خو زه دا کار کوم
نو مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه ورته ولاړ دی اخر چې دا غا د خپل کار نه فارغ شونه مولانا صاحب سره لاس ملو کو مولانا صاحب تم لاس ولکو مولانا سے مبارک ورته هم لاس خپل کړو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه په مجلس کې په یو سړی باندې د وجد کیفیت رااله. دا د وجد کیفیت سو سندې نه دي. اوس خو الله دې معافیو کې د دې سوشل میډیا دور دی چې چا باندې محفل کې څه د وجد حالات راشي نو موږ ورته زر موبایل ونیسو او بیا یې په فیسبوک باندې او په نورو په یوټیوب باندې او په څنګه ته چې کوم ټیک ټاک باندې نو باغې وربره وکړو نو بیا ورسبرسي داسې الله دې معافي کې بدبخت خلک ورماندي میوزیک ورخیږي. نو دا مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه د وخت نه بلکې د مولانا سے مبارک د وخت نم دا د وجد حالات شته په تصوف کې. د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه تقریبا چې 800 کال وشو 800 کال. نو د په مجلس کې په یو شخص باندې وجد رالو هغه وجد کې هغه تعویدو نو هغه وجد دوران کې با په مولانا سے مبارک باندې هغه اکثر رالو را پری ووتو. نو مولانا سے مبارک رحمت الله علیه عقیدتمند هغه ونیولو سایت ته کو چې کله مجلس ختم شو نو مولانا سے مبارک رحمت الله علیه ناراض او وی فرمایل چې شراب غس کله هغه چې د چا باندې وجد رااله چې شراب غس کله او بدمستی تاسو کوله یعنی نظام تاسو خرابولو. نو مولانا سے مبارک رحمت الله تعالی علیه په موقع دغه په نظر کې دا د وجد حالات ډیر زیات عظیمو. مولانا سے مبارک رحمت الله تعالی علیه په یو محفل کې چاورله تحفه کې خواګر ولېګل هغه مبارک کې خودل چې دا د مجلس نه بعد دا خواګو خورو. په هغه دوران کې یو سپیر راغلی دی اسپیا ټول خواګه خوړلې دي. هغه عقیدتمن مریدین ټول خپه شو چې دا خو مونږ ته د مولانا صاحب ته تحفه راغلی وسپاتې نشو. نو مبارک فرمایل چې نه دا سپی زمونږ نه زیات وګو د ته ډیر زیات ضرورت هغه د الله مخلوق ته چې چاره لګلی دي دغه ثواب ته وشو. نو خولي اخلاق مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ته الله ورکړو. په یو لار باندې دا مبارک تیریدو غلار ډیره زیاته تنګ وا پاره کې یو سپی ودو سپی پکې ودو. نو مولانا سے مبارک رحمت الله علیه مریدین او عقیدتمند ته فرمایي چې دا سپی کله په خپل طبیعت پاسې نو موږ په دې لار الوجو. اوس مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه سره د عقیدتمند او د مریدین ولاړ دي اخوانا د لارې بل طرف نه د مبارک یو بل مرید را روان دي. نو هغه سپی پاسولو چې سپی پاسولو نو مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه په ډیر خپش چې دا د خو نه کو دام د الله مخلوق ته د په آرام کې دی خلل راوستو. نو داسې خولي عادات او اطوار مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه ورس په لار باندې تیریدو. یو دوه کسان خپل کې په جنگ دي او یو بل ته کنزلې کوي بدر دوی. دا یو دی بل ته وای چې ته ما ته یو کنزل کې زبر درته دی په جواب کې لس کنزل کو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه وتو فرمایل چې ته لس کنزل کې ما ته زر کنزل وکړو دا جګړه پرېګ دی جګړه مکوي. هغه چې د مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه دا خبر اوریدا نو زری په خپو باندې پری وتل خپلو کې صلح وکا خپلو کې راضی شو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه تداسو علم الله ورکړو چې ډیر لوی جید عالم مبارک هغه وخت د تقریر طریقه داسې و چې په مجلس کې به یو حافظ قرآن موجود هغه به د قرآن آیات ویلي او مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه به د هغه آیات مبارک ترجمه کوله بیا به تشریح کوله.
نو په دغه مجلس کې یو بل عالم ناستو، هغه دا خبره وکړه د حسد په وجه باندې چې دا آیاتونه د مخکې نه د قاري صاحب ته ویلي دي چې دا د آیات په وی زبې ترجمه او تفسیر کومه. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه ته چې دا خبره را ورسېده چې دا فلان کې مولانا خدا سی وي، نو مبارک هغه مولانا په خپل او درولو چې ته پاسه او ستا پړه کې چې کم یو آیات مبارک د قرآن عظیم الشان وي هغه راته بیان که چې زه درته اوس ترجمه وکم او تفسیر هم درته شروع کوم. نو هغه ورته د والضحى والليل اذا سجى د سورې ضحى دغه ابتدایي آیاتونه تلاوت کړو. صرف په والضحى په دی وو باندې سحر نه تر ماښامه پورې لفظي حرف وو باندې مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه سحر نه تر ماښامه پورې تقریر وکړو چې دی والضحى کې دا و د ود سله پار راغلی دی. وی هغه مولانا صاحب د مولانا روم مبارک رحمت الله علیه د علم نه د فراست نه داسې متاثر شو چې په هغه باندې په مجلس کې وجد رالو او خپل کپڑے او ما غټې موشلولې وي چې داسې لوی علم مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ته الله ورکړی دی. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه اکثریت د تحائف په خلکو له ډیر زیات ورکولو، تحفه به خلکو له ډیر زیات ورکوله چې کم ځای کې به په چا خبره خو لګیدا او مبارک په تحفه کې څه ورکوله خپل عبا مبارک عبایه چې ورته موږ وایو هغه لوی کمیس دا کم چې دغه چې دانن سبا د سعودي عرب والا خلک خو هغه دا هغه به منځ کې کولو و داسې سایډونو ته عبایه چې ورته موږ وایو چوغه غونتی وي دا یو لوی کمیس وي دا او مبارک به دا تڼۍ مبارک هر وخت کولو وي چې چاله تحفه کې ورکوم چې د تڼۍ د کولولو حاجت هم نه راځي چې مخې سره ورته ورکوم. نو هر چاته به خپل کمیس مبارک په تحفه کې ورکول او یو مریدو هغه باورلا په تحفه کې د صندوقونه را لېږل او هغې کې به تش کمیسونه و هغه به هم د مبارک د ناب موافقو چې زما مرشد پاک مبارک خو هر چاله کمیسونه خپل په تحفه کې ورکوي چې د سره چرته جامه کپړه کم نشي. نو هغه مبارک به ورته صرف په تحفه کې په صندوقونو باندې کپڑے را لګلې او دوی خو به مولانا صاحب مبارک رحمت الله علیه داسې سخاوت کولو چې هر چاته به خپل کمیس مبارک په تحفه کې ورکولو. یو ورځ مولانا صاحب مبارک ته چا ویل چې ګوره فلانکې صاحب دی دغه مریدانو خپلو کې ډیر زیات اتفاق ته اتحاد دی مینه ده محبت ته او زمونږه په پیر بیانو کې مریدانو کې اتفاق نشته. نو مولانا صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه ورته ډیره ښکلې خبره وکړه چې کوم ځای کې چرګې وي که نه تشې چرګې نو چرګې یو ځای اوسېدی شي خو چې کوم ځای دوه چرګانې که نه نو دوه چرګان یو ځای کې نشي اوسېدی. لکه مطلب یې دا و چې نران خلک یو اتفاق سره یو ځای نشي پاتې کېدی هغه یو وایي چې زیم او بل وایي زیمه. نو مولانا صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه ډیر چهره مبارک داسې وه چې د سپینوالی پکې ډیر زیات و. مولانا صاحب مبارک رحمت الله علیه روبداره چهره وه او ګیره مبارکې نه ډیره ګڼه وه او نه ډیره سپکه وه او سپین تور ویښتو پکې دواړه پکې وو. باروبه شخصیت و او درویشانه ساده لباس پې اچولو او مبارک په پټکې مبارک ډیر غټ وهلو درون پټکې به وهلو مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه او ویښته مبارک یې ګلګوتي وو داسې ګلګوتي خو نرم و ګلګوتي دا بعضې ګلګوتي وي هغه سخت وي خو د ده مبارک ویښته مبارک ګلګوتي وو او لوی لوی وو او مبارک قد داسې درمیانه و له ډېر لوړ او نه ډېر
قد مطابق چې کم دی ټیټو. حضرت مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ اقوال د دې ارشاداتو کې ډیر زیات سبق پروت دی مونږ ټولو د پاره. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ د محبت او د عشق په باره کې به فرمایله چې محبت دا نه دی چې صرف زبان نه ادا کېته، نه محبت دا دی چې ته د عمل نه هم ثابت کی، چې خپل عمل سره دا هم ثابت کی چې واقعي دغه هستی سره زما محبت شته دی. لکه زم چې زما الله سره مینه ده، رسول الله مبارک سره مینه ده، خپل مرشد سره مینه ده او عمل کې مې هغه شی نیوي، نو دا سه زه د دروغ داوی کوم. مبارک به فرمایل چې عشق یو داسې دریا ده چې داغي کناره نشته، چې سونه پکې زی د الله او د رسول په مینه کې دونه پکې تلش. مبارک به فرمایل چې د الله په باور بارکه چې په الله باندې سونه باور پکار ده. مبارک به فرمایل چې د خلکو په سهاره باندې جون تیرول پریک ده، ته پیدا شوم دی د پاره چې ته په خپل خپو درېږي، ته به د بل چا په خپو نو درېږي، په خپل خپو بو درېږي، د بل چا په سهاره باندې جون تیرول پریک ده. مبارک به فرمایل چې څوک د الله شي الله بیا دا غش. مبارک به فرمایل ک الله تعالی ته یو سیز نه محرومه کی، نو ته پیشه چې تدی په بدل کې تعالی بل سیز خولې درکې، بل عظیم سیز دل درکې. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې د انسان پہچان دا په اخلاق سره کیږي. علم او دولت خو الله تعالی وی هر چا لور کوي، خو اخلاق د هر چا خولي نی وي، وای د انسان پہچان دا په اخلاق سره. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې خپل زړه صفا ساته، ځکه چې دا زړه یو داسې شیشه ده، یو داسې زیده چې دلته رب جلوه کوي، دلته الله جلوه کوي. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې چا خپل رازونه پټو ساتل، وای دې په کامیابی په طرف روان دی. چې چا خپل رازونه پټو ساتل، مونږ خو الله دې معفو کې یو خوب وګورو نو بس په محراب او منبرونو کې هر چاته بیانو لګي، نه رازونه به پټ ساتي. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایي چې د چا زړه او نظر دا قابو کی وی دی به د وسوسو شکار کیږي نه، چې د چا زړه او نظر دا قابو کی وی، په خپل نظر او پسړی قابو وی. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې خپل ځان بدل کا، دنیا به درته ټوله بیا خپل بدل شي. ته اول خپل ځان نه ابتدا وکا، خپل ځان ټیک کا، د خلکو د جنت او د دوزخ غمونه مکه، خپل ځان اول ټیک کا چې ته سونه یې. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې چا خپل نفس باندې قابو واچلو، اصل فاتح دا دی، وای اصل مجاهد دا دی. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې عقل پس پینو وختو سره نه راځي، عقل وای دانایی او خيارتیا به مبارک فرمایله چې دانایی او خيارتیا دا پس پینو وختو سره نه راځي چې انسان سپینګری شو سپین سره شو نو د ډیر او خيارتوب رالو، نه وای او خيارتوب دا په عقل سره او په تجربو سره راځي. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې حقيقي صوفي هغه دی چې د باطن د صفائی طالب وي، د باطن د صفائی طالب وي، وای نور کلباس هر څنګه پاغه باندې وای سن غورځيږي، خو چې د باطن صفائی بس شوی چې زبد خپل باطن صفا کوما. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې الله بسې زې پزې مګرزا، خپل ځان کې وګوره الله تا سره موجود دی، تا کې موجود دی، خپل ځان کې تفکر کا سوچ وکا. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې دنیا د انسان د لاس نه لاړ شي نو غریب شي،
او دغه دنیا که د یو مؤمن بنده د زړه نه وځي د دې د محبت د زړه نه وځي نو دنه د الله ولی جوړ شي دنه د الله ولی جوړ شي مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې شکر گزار سړی چرتم محروم نشي پاتې کېده سونه چې د رب شکر وباسي دون نعمتونو باران به درمانی کیږي مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې سو پوری د خپل د نجات یقین درته نوی حاصل ګناګاران خلکو پوری خنداګانې مکوا ستا ته پته نشته چې زما به آخرت کې څه حالي زما به ځن قدن کې څه حالي زما به قبر کې څه حالي نو وی تعالی نه دی په کار چې ګناګار خلکو پسې مسخري شروع کې مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې څنګه چې یو ګل خوشبوئی خوري وای دا سنیکان پاکان محبت او مینه خوري اولیاء نیکان پاکان مینه خوري مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې موسم بهار کې کانی نه سرسبز او شاداب کیږي نه پکانو باندې بوټه نه راخیږي کانه شینکې نه نسی وای خور باندې شینکې راځي نو وای ځان خور کا نو پتا به هم چې کم دی بهار راشي پتا به هم چې کم دی شینکې راشي خوشحالیانه بدر باندې راشي ځان خور کا مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ با فرمایل د الله د معرفت په باره کې چې چا خپل زړه صفا کو نوې د خپل رب پیژندو مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې اخلاق یو داسې خولي خوشبوئی ده چې انسان د دنیا نه لاړم شي خود دې د خوشبوئی بیا هم خلکی اخلي لګیاوي خلک یادای مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایي چې خولي اخلاق دا زبان نه دا کردار نه پیژندل کیږي چې د دې سړي کردار څه شي دی مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې زړه نرم شي نو به اخلاق پخپله خولي شي چې دا چا زړه سخت وي نو د اخلاق هم خرابي مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیہ به فرمایل چې څوک بل مسلمان د پاره یو بل انسان د پاره اسانیان پیدا کوي نو الله تعالی رحمت هم د طرف ته متوجي وي الله رحمت هم د ته متوجي وي خولي اخلاق هر دروازه کلاوي هغه یو زنانه را لې و منکره سخت تعویز لپاره هغه یو ډېر خولي خبره ماته کړې مشره زنانه و ما ته وی بچي وی خولي جبا او خولي کردار چلاوا وی ټول پاکستان ستاده بیا ټول پاکستان بیا ستاده دغه خبره اوس پوری ماته یاد نو چې خراب اخلاق وځي خراب طبيعت تی وی او دغه شان بد اخلاقی در کې موجود وي نو څوکم ستا خواله نه راځي څوکم تاسو سره کینی پاسی نه او مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایي چې د چا زړه غټ وي د اخلاق په خولي وي مبارک به فرمایل چې د سخاوت نه بغیر اخلاق نه مکمل کیږي سخاوت هم به د اخلاقو د خولي اخلاقو یو حصہ ده مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ به فرمایل چې د چا اخلاق خراب وي ته پیښه چې د زړه تک تور دی د زړه تک تور دی دا مخکې ما تاسو ته یو بیان کې ویلو چې د یو مرید به تاسو څنګه پته لګي چې د اخلاق د خپل مرشد نه فیضیاب شوی دی او کنه د فیضیاب شوی د اخلاق تو ګوره د عادت تو ګوره کله د عادت کلی شي وي اول لا د سترګو کې حیا را لوي د زبان کې هغه عیبونه ختم شوي کنزل بدرد غیبتونه پکې ختم شوي دي عبادتو طرف ته ډیر زیات متوجه شوی دی
سوچونه پاک شوي دي، دغه شان د حلال او د حرام تمیز شروع کړي دي، نو ته پیشه چې د خپل مرشد د فیضیاب شوی دی. د دې کې ورته د حج د عمرې د دې منځونو د دې د قبولیت اله پته لګي چې دا قبول شوی دی او کنه، چې تا کې ښه چینجز رالی وي، تاکي ښه تبدیلیان رالی وي، نو اله دا سیزونه قبلیږي، د دې قبولیت اله پته لګي. نو دا چې د مرشد هم د فیض یو کار دی چې تا کې ښه تبدیلیان رالی وي. اوس ما سره تسبیح دي، پټکې مې دي، سپینې جامې مې دي، او هر چا سره چې کوم دی خلم، هر چا سره چې کوم دی مور سره زما رویه ټیک نه ده، پلار سره زما رویه ټیک نه ده، کور کې ډونو خویندو سره زین خلم، نو د داسې شیخۍ نه څه مطلب شو؟ یا په نامه باندې شیخ ما خواسي بد اخلاقی ما، او رسول الله مبارک فرمایي چې پر ورځ د محشر به په تله د میزان کې درون سیز دا به ښکلي اخلاق وي، ښکلي اخلاق. مونږ به هر ښکلي اخلاق ساتو، خلکو سره جی جان کوو، خو چې کور ته رادن نه شو، مور سره، پلار سره، خور سره، بچو سره، بیا هغه شان ښکلي اخلاق نه ساتو. نه دا کور والا هم زمونږ د ښکلي اخلاق لایق دي چې دی سره هم ښکلي اخلاق وساتو. مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیہ اخلاق ډیر اعلی او بالا وو. د په جنازه کې عیسایانو شرکت کړي دي، د په جنازه کې يهوديانو شرکت کړي دي، يهوديانو وربسې جړل، عیسایانو وربسې جړل، هغه خپل جامې شلولې دي. خلکو مسلمانانو ورته ویل چې تاسو د په جنازه کې ولې داسې غمگین یې؟ وای د ټول عمر مینه تقسیم کړي ده، محبت تقسیم کړي ده، د موږ سره محبتونه کړي دي، موږ خپل زړه ته راجوخت کړو. د اولیاء خو عجیبه سان د دای خو په شان، د دای خو مثال په شان د انور وی، هر چاله رڼا ور کوي، هر چاله محبت ور کوي. هغه یو بیان مې اوریدو، هغه کې ډېر خپل خبره شوی او د مولیانو الله چې کوم دی هغه جلالی دی، او د صوفیو الله دا جمالی دی. وي مولیان صاحبان به رته الله تعالی داسي هغه ښکارا کوي چې دا ګوره ډیر جلالی دی او ډیر ګوره بس پریدیم نه، او صوفیای کرام درته داسې شو کوي چې الله ډیر مهربان دی، رحم کوونکی دی، اسم نشته کنه. نو د اولیاء کرامو او د مولیانو صاحبانو د علماء کرامو په اصلاح کولو کې لږ فرق دی. هغه علماء کرام چې کوم نه په زور د وی ور کوي چې شابه والا خلکا خلو کړه خل دي والا شابه، او علم دا صوفیای کرام چې دي د دې زړه تراجح کې بچي خلوازه کا ها په مزه مزه درته د وی درکې فی دي کی فیم نشي او ستا اصلاح کی. دلته با اکثر صاحب مبارک رحمت الله علیه سره داسې خلک کې ناسته چې د غیبه په مخونو ګيري نه وي. نو بعض خلکو با اکثر ویل چې یاره دا خلک صاحب مبارک سره مپریک دی، دا خنخکاری. ما به ورته ویل نو دغه خلک د صاحب دا توجه محتاج دي ډیر، او کې بیا ډیر خلک داسې شو چې هغه ګيري باقاعده خپرې خودلې خ پټکیم په سرک. نو مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه ټول عمر مینه تقسیم کړي وا. د چې کله دنیا نتلو نو څلور ورځې مخکې زمکه خوځېده، زلزله وه، زمکه ورته په وجد کې وه چې ماله یو د الله ډېر لوی ولی را روان دی، تاسې عظیم شان ورته الله ورکړو. زلزله ورو خلک ولراله د روم چې سیبه زلزله ده، وای د ازمکم خوشاله ده چې یو ډیر شخصیت ښکلی د الله ولی ورته روان دی. وای خدا مبارک هغه ټایم کې ټیک ټاکو سلور ورځو کې دا مبارک ناجوړه شو، ډیر زیات بیمار شو، او مبارک د بیماری دا چرچه په ټول روم کې خوره شوه. نو یو عالم چې په شام کې، په اردن کې، په روم کې دا غي ډیر زیات نومو مولانا صدرالدین صاحب رحمت الله تعالی علیہ. مولانا صدرالدین صاحب رحمت الله علیہ د تپوس لرالو
نو مولانا روم صاحب ته وایي چې صاحب الله دې شفا درکړي. مولانا صاحب ورته فرمایل دا شفا ته ځان سره سنباله کېده او ورته فرمایل چې د عاشق او د معشوق ترمنځ صرف یو کپڑا پاتې ده. څنګه چې زموږ صاحب مبارک فرمایلو په اخري جمعه باندې چې زما او تاسو ترمنځ صرف یو پرده برازي، نور بکار هر څو ماغي، نور څه هر څه به ماغي، خو صرف زبه د پردې نه لګ دی خواشم بس. نو مولانا روم سے مبارک رحمت الله تعالی علیه ورته فرمایل چې مولانا صاحب زمونږه د عاشق او د معشوقي ترمنځ صرف یو پرده ده او چې ته پکې شفا راولې دا پرده خو بیا نه لري کیږي. پرېږده چې خپل رب له لاړ شم، چې خپل رب له لاړ شم. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه چې بیماری ډیره زیاته سخته شوه نو یو مرید خاص ورته فرمایي چې صاحب تاسو نبات به جانشین سوق وي. نو دو ورته فرمایل مولانا حسام الدین صاحب زما جانشین دی. نو بیا ته هغه تاسو کو چې تاسو جانشین به سوق کی. د مبارک ورته بیا فرمایل چې مولانا حسام الدین صاحب درې پیری ته نه تاسو کو. نو پسلورمه پیره ورته هغه مرید فرمایي چې صاحب تاسو بچنګي خو هم شتا چې دا غنوم د مولانا بهاءالدین صاحب رحمت الله علیه. نو مبارک وته فرمایل چې هغه پهلوان دی، پهلوانو ته د وصیت ضرورت نشته وي. هغه پهلوان دی، هغه په تصوف کې ډیر لوی کار دغه خدمات شته. د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه بچي مبارک نو هغه تاړو د وصیت ضرورت نشته، هغه پهلوان دی. بیا خپل بچی راغوستو چې بچی په ما باندې 50 دینار قرض دی او دا زر تر زره کده کورس سامان ویا خرڅ کا او دا 50 دینار ورکا. مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه نه تاسو چې تاسو جنازه به څوک پڑھاوي؟ وای مولانا صدر الدین صاحب زما جنازه وکړي. مولانا صدر الدین صاحب رحمت الله علیه چې د جنازې توړان دي شو هغه په زارو قطار به وجړي دو بهوش خبره پرې وته چې کله بخپل حال کې رالو بیا به ودرېدو بیا به بهوش را پرې وته چغې به وهلې. آخر قاضي سراج الدین صاحب رحمت الله تعالی علیه د مولانا روم صاحب مبارک رحمت الله علیه جنازه کړې ده. بیا او سلويخ ورځې مسلسل د مولانا روم صاحب مبارک رحمت الله علیه په مزار مبارک په قبر مبارک باندې نمبر نه ملاوېدو د سلامۍ د پاره شپه ورځ پی خلق رامات شو. مولانا روم صاحب مبارک رحمت الله تعالی علیه سلسله اوسم شته ده. اکثر تاسو دا کلیپونو کې ګورئ چې دا تمبل سره کم ذکرونه کیږي، دا ټوله د سلسله ده. زمونږ په پاکستان کې، انډیا کې، بنگلاديش کې، افغانستان کې زمونږ چې کوم د تصوف خلق دي او دا غیر طرف چې کوم خلق دي د شام نو دی کې لږ فرق دی. هغه اکثریت چې کوم دی په تمبل ډیر استعمالي، په محافلو کې تمبل استعمالي او دا غي زموږ ذکر کې لګونتي دا فرق دی چې ايمانه کې د وجد حالات راشي نو غي په خپل ځای ولاړ خپل ځای نه خوځي نه او هغه داسې د بوسکی ټوپۍ اچي هغه خلک او غټ پټ کې پی تاوي. د مولانا جلال الدین صاحب سلسله چې کوم دی هغه جلالیه ده، سلسله جلالیه جلال الدین صاحب سره منسوب ده او یا سلسله مولویه مولانا صاحب دا مبارک په خپل یو ډیر لوی عظیم نو هغه مبارک سره چې کوم دی هم منسوب ده او د مبارک سلسله کې چې داخلي دی با نو ول به درمانی سلوي خروزي د زناورو خدمت کولو 40 ورځې به درمانی د ګډو د چیلو د بيزو د ټول زناورو خدمتونه کول چې 40 ورځې به د زناورو خدمت کو نو بیا به درمانی 40 ورځې زيونه صفا کول جارو به درک چې شابوز دا صفا کا چې 40 ورځې به هغه صفا کړو نو بیا به درمانی 40 ورځې د کوین او بر او باسلې چې شابه دا په خلکو سکاوه چې هغه به دیم پوره کړو نو بیا به د 40 ورځې
دغه کوله د دیګ لاندې اور بلولو چې کوم صوفیای کرام بزرگان به راتله ای لپاره به دي چې کوم دیګونه کوم پخلی به کېدو د هغې د اور سره به ستا کارو صرف اور به دې پخولو تیارولو دای دپاره چې کله به دې دا 40 ورځې پوره کړې نو بیا به دې لنګر طرف ته راوستې چې اوس پخلی طرف ته راشه 40 ورځې به دې درویشانو دپاره پخلی تیارولو چې دا به دې مشو نو بیا به 40 ورځې د بازار خدمت په درمانې کولو لنګر دپاره چې څومره م سودا لګي دا به ته وړئ کله به چې دا هم شو نو بیا به درمانې 40 ورځې دا رغاګري کوله یعنی 40 ورځې به انتظامی امور به درته په حواله کړه د میلمه زما خیال ساتل د لنګر خدمت کول د ستانې د خانقاه چې کوم انتظامی امور دي هغه به درته په حواله کړه چې دا ټول خدمتونه در باندې به پوره کړه نو بیا اخره کې به درته فرمایي چې لاړ شه غسل وکړه غسل به وکړو بیا به کینولي چې راځه اوس درته بیعت درکو اوس درته بیعت درکو او بیا به ورته خپل لوی عبایه واچوله او پټکې به ورته په سر کو او سلسله کې به داخل کو او دا غي کې دې شو سم دا طریقه به وی یا بنوي خو د مولانا روم سے مبارک رحمت الله علیه چې مرید به څوک جوړول نو د مبارک په دا طریقه وا اوس خو چې استانه تراشی دام غټه خبره ده کنه الله تعالی دې په دغه خبرو باندې موږ ټول ته د عمل توفیق را نصیب کی مولانا روم سے مبارک دې سوانو کې راضي چې یو شخص ورته ویل چې سیبا ز ډیر زیات مصروف یم مستاسو خانقاه ته حاضرې دې نشم مولانا سے مبارک وته فرمایل زمام در ته حاجت نشته خیر دی نو کو تاسو راځئ نو خپل فیدم ده تاسو راځئ نو خپل فیدم ده او کنه راځئ هغه مشران متل کوي غوام خپل وای څنګه داسې متل دی کنه نو مونږ وایو صاحب مبارک رحمت الله علیه اکثر فرمایل چې دا درود شریف خو خپل کور کې ویلې شم د جمعه په جمعه خو زه تاسو د پاره بهر روزم چې تاسو راشي ماحول درته دلته جوړ دی او درود شریف کې تاسو سوال ذکر کی سوا اخلي او سه اسلام وشي دغه شان او دغه تاسو تم د خبرو کما چې زمونږ د تقریر کولم سو شوق نشته خو دې د پاره د هر څه کو چې د چا خبره زړه ته کوزه شي او زمونږ په د بخنه سامان جوړ شي یو خبره به سوګ زده کی کې دې چې هغه په عملو کی او زمونږ په د بخنه سامان جوړ شي الله تعالی دې زموږ د ټولو اصلاح کی او الله تعالی دې زموږ د ټولو خپل مرشد پاک مبارک پسې اقتدا نصیب کی سونډیا غوث مبارک رحمت الله علیه بدري خبرو تلقین خپل مریدان ته خامخا کولو فرمایل به ورته بچو یو د الله مینه مپرګ یو د رسول الله مبارک مینه مپرګ یو د خپل مرشد مینه مپرګ بس دا وې درې خبره راټینګي کوي هر څه بس بیا تاسو دی وي والله دې په خبرو باندې مونږ ټول ته هم د عمل توفیق را نصیب کی واخر دعوانا